السلام علیکم. په نن لیکچر کې چې د الکتروفیزیولوژي اف د هارت باندې بحث کوو. تر ټولو مهم ټاپک ده په کارډیوواسکولر سیستم کې، ځکه چې زړه چې ده یو سپیشلایزډ ارګان ده. زړه خپله کولی شي چې انټرنزیکلی خپل ځان ډیپولرایز کړي. د اټونومیک نروس سیستم، سمپتاتیک نروس سیستم یا پاراسمپتاتیک نروس سیستم کولی شي چې دغه هارت بیټونه، هارت ریټ سره زیات کړي یا کم کړي یا کنټرکټیلیټي زیاته کړي. خو د هغه نه بغیر د سمپتاتیک نروس سیستم د کنټرول نه زړه خپله دا قابلیت لري چې پخپله خپل ځان ډیپولرایز کړي. د دې لپاره دې ته اټوموټیسټي ویل کېږي. اټوموټیسټي دې ته ویل کېږي چې زړه بغیر د نروس سیستم د کنټرول نه خپله دا قابلیت په ځان کې لري چې خپل ځان ډیپولرایز کړي. اټوموټیسټي مایوکارډیم که موږ د زړه وګورو، مایوکارډیم کې چې ده دوه ډوله حجرات موجود دي. مایوکارډیم که موږ وګورو الکتروفیزیولوژي له نظره که ده وګورو، دوه ډوله حجرات دي. یو نوډل سیل دي، یو چې ده کنټرکټایل سیل دي. نوډل سیل چې دي دا نان کنټرکټایل سیل دي. دا کولی شي د دې پتوې له لارې زړه خپله چې ده انټرنزیکلی ډیپولرایز کېدلی شي، خپل ځان ډیپولرایز کولی شي. په نوډل سیلز کې لکه ایسي نوډ، ایوي نوډ، بنډل آف هیس، پرکنجي فایبرونه، بنډل برانچز دي. یو رایټ بنډل برانچ دی، یو لیفت بنډل برانچ دی. چې رایټ بنډل برانچ ده لیفت رایټ ventricle ته ځي، او لیفت بنډل برانچ ده لیفت ventricle ته ځي. او پرکنجي فایبرونه دي، پرکنجي فایبر. پرکنجي فایبرز دا هغه سیستم د نوډل سیستم، دا کنټرکشن نه کوي، کنټرکټایل قابلیت نه لري. دا اټوموټیسټي چې ده د دې په غاړه باندې ده. ایسي نوډ او نوډل پتوې چې ده هغه الکټریکل امپلسونه چې ده د دې لارې نه انتقالېږي ټول زړه ته. د هغه نه وروسته چې ده چې په زړه کې چې ده ډیپولرایزیشن منځته راځي. کنټرکټایل سیل لکه چې موږ وګورو اکټین دی، مایوسین دی، او همداسې نور حجرات دي. داسې دا سپیشلایز کنټرکټایل پروټینونه لري چې د هغو له لارې چې ده د هارت ته چې ده کنټرکشن ورکوي، او د کنټرکشن په نتیجه کې چې ده بلډ چې ده خارجوي. کله کنټرکشن وکړي، مثلا لیفت ventricle چې ده کنټرکشن وکړي، د کنټرکشن نه وروسته چې ده سیستمیک سرکولیشن ته چې ده د بلډ خارجولو باعث وګرځي. لکه اکټین دی، مایوسین دی، ټریپونین دی. دا چې دا کنټرکټایل سیل دی. یو نوډل سیل دی، یو کنټرکټایل سیل دی. مایوکارډیم کې نوډل سیل چې ده د الکټریکل امپلسونه چې ده په خپله د اټوموټیسټي قابلیت چې موجود ده په زړه کې، د ایسي نوډ نه ایوي نوډ او بنډل آف هیس او رایټ بنډل برانچ او لیفت بنډل برانچ او پرکنجي فایبرونه چې دي په دې طریقه باندې انتقالېږي. بیا چې د کنټرکټایل سیستم، کنټرکټایل سیل دی، کنټرکټایل سیل کې لکه اکټین او مایوسین او ټریپونین او نور حجرات موجود دي چې هغه چې ده د کنټرکشن وظیفه په غاړه باندې لري. اوس که موږ وګورو دا چیرته موقعیت لري دا حجرات په مایوکارډیم کې. که دا موږ فرض کړو مثلا چې دا یو هارت ده، دا فرض کړو رایټ اټریم، رایټ ventricle، لیفت اټریم او لیفت ventricle. رایټ اټریم، د رایټ ventricle، د لیفت اټریم او لیفت ventricle. لکه په تېر لیکچر کې موږ دا ټول اناټومي او لیئرز اف د هارت متشریح کړي وو. دلته وګورو سپیریور وینا کاوا راغلی، سپیریور وینا کاوا. د سپیریور وینا کاوا دلته چې ده په دې ساحه کې superior part of the right atrium او د superior vena cava نه لاندې دلته چې ده ایسي نوډ موجود دی. ایسي نوډ چې ده فیس میکر آف د هارت ده. فیس میکر آف د هارت چې ده ایسي نوډ ده. ایسي نوډ چې ده په رایټ اټریم کې په superior part او د superior vena cava نه، دا superior vena cava ده چې د upper extremities نه چې ده د oxygenated blood چې ده هارت ته راوړي. دلته ایسي نوډ موجود ده.
اسینټ څه ده؟ الکتریکل امپلسونه د رایټ اټریم او د لیفت اټریم د کنټرکشن یا د ډیپولرایزیشن وظیفه په غاړه باندې لري. په کوم سیستم باندې یا په کوم شکل باندې دی چې دا لیفت اټریم ډیپولرایز کوي؟ دلته چې د سپیشلایز سټرکچر موجود ده، الکتریکل امپلسونه دې ته راځي او له دې نه چې بیا د لیفت اټریم کې نقل کېږي. نو د لیفت اټریم چې ده د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي. دې ته چې ده بیکمن بنډل ویل کېږي. بیکمن بنډل چې ده یو سپیشلایز سټرکچر ده چې د هغه په واسطه چې د اسینوډ نه الکتریکل امپلسونه راځي د رایټ اټریم نه لیفت اټریم ته او د لیفت اټریم د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي. کله چې اسینوډ لیفت اټریم ډیپولرایز کوي نو په دې وخت کې چې د رایټ اټریم هم باید ډیپولرایز شي. نو په رایټ اټریم کې چې د خپل هم دلته الکتریکل چارجونه چې ده لیږي او د رایټ اټریم هم د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي. اسینوډ چې ده د یو سپیشلایز سټرکچر له لارې چې بیکمن بنډل ورته ویل کېږي د هغه په واسطه چې ده لیفت اټریم د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي. لیفت اټریم ته الکتریکل امپلسونه انتقالېږي او خپله رایټ اټریم دا هم د الکتریکل امپلسونو د انتقال له وجې چې ده رایټ اټریم هم ډیپولرایز کېږي. په کوم لار باندې یا په کومه طریقه باندې چې دغه چارجونه منتقل کېږي دې ته ویل کېږي انټرنوډولر پاتوی. انټرنوډولر پاتوی انټرنوډولر پاتوی چې ده په رایټ اټریم کې د ډیپولرایزیشن وظیفه په غاړه لري. کله چې اسینوډ چې ده الکتریکل امپلسونه تولید کړي د لیفت اټریم ته خو چې ده د بیکمن بنډل په واسطه انتقال کېږي د لیفت اټریم د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي او په رایټ اټریم کې چې ده د انټرنوډولر پاتوی له لارې دغه الکتریکل امپلسونه چې ده منتقل کېږي او د رایټ اټریم د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي. کله چې لیفت اټریم او رایټ اټریم دواړه ډیپولرایز شي یو نه وروسته چې ده ventricle-ونه باید ډیپولرایز شي. دلته یو بل نوډولر سیل موجود دی د رایټ اټریم په انفیریور او پوسټیریور برخه کې. دلته که موږ وګورو په هغه اناټومي کې هم لیدلی چې دلته پلمونري ټرنک موجود ده. پلمونري ټرنک چې د رایټ لنګ او لیفت لنګ ته ځي. د پلمونري ټرنک شاته چې ده دلته یو بل دا نوډل مدود ده چې دې ته ایوي نوډ ویل کېږي. یو بله خبره دا ده چې په اسینوډ کې اسینوډ دا قابلیت لري چې 80 نه تر 80 بیټ پر منټ پورې 80 نه تر 80 بیټ پر منټ پورې کولی شي چې هارټ ریټ وکړي. نو دې ته چې دا نارملي ساینس ریتم ویل کېږي. دا نارمل ساینس ریتم ده بغیر د اټونومیک نروس سیستم د کنټرول نه. موږ ویلي چې اټوموټیسټي لري خپل هارټ دا قابلیت لري چې خپل ځان ډیپولرایز کړي. نو اسینوډ چې ده له 80 نه تر 80 بیټ پر منټ پورې قابلیت لري چې هارټ ریټ راولي په یو منټ کې. نو دې ته چې ده دې ته نارمل ساینس ریتم ویل کېږي. کله چې د رایټ اټریم او لیفت اټریم دواړه ډیپولرایز شول نو هغه نه وروسته چې ده د اسینوډ په واسطه چې ده الکتریکل امپلسونه چې د ایوي نوډ ته رانتقالېږي. کله چې ایوي نوډ ته راغله په ایوي نوډ کې چې ده دغه برقي چارجونه چې ده د 0.1 سیکنډ په اندازه باندې ډیلې کېږي. 0.1 سیکنډ. د دې نه د دې 0.1 سیکنډ فایده دا ده کله چې رایټ اټریم او لیفت اټریم دواړه ډیپولرایز شي کنټرکشن وکړي. موږ تاسې په اناټومي فزیولوژي کې معلومه ده چې فلو چې ده د رایټ اټریم نه رایټ ventricle ته ځي د لیفت اټریم نه لیفت ventricle ته ځي. کله چې رایټ اټریم او لیفت اټریم دواړه کنټرکشن وکړي ډیپولرایز شي بلډ چې ده رایټ ventricle او لیفت ventricle ته راشي ټرایکاسپیډ وال او مایټرل وال چې بندېږي د هغه نه وروسته چې ده رایټ ventricle او لیفت ventricle کله کنټرکشن کوي رایټ ventricle یې پلمونري سرکولیشن او لیفت ventricle یې سیستمیک سرکولیشن ته بلډ لیږي. نو د دې نه مخکې چې رایټ ventricle او لیفت ventricle کنټرکشن وکړي د 0.1 سیکنډ په اندازه باندې دا برقي چارجونه چې په ایوي نوډ کې سټې کوي. د دې فایده دغه ده چې که چېرته دغه برقي چارجونه په ایوي نوډ کې سټې ونه کړي مستقیما د اسینوډ نه لاندې لاړ شي ایوي نوډ ته مستقیما د رایټ ventricle او د لیفت ventricle د کنټرکشن باعث هم وګرځي. نو دلته به چې ده بیا به داسې کېدل مثلا فلو به لاندې راتلله مخکې له دې نه چې رایټ ventricle او لیفت ventricle ته فلو راشي رایټ ventricle او لیفت ventricle هم کنټرکشن کاوه فلو به یې رالېږله. یو خو به رایټ ventricle او لیفت ventricle ته وخت نه پیدا کېده چې تر ټولو په مکمل اندازه باندې
رایټ اټریم او لیفټ اټریم ځانونه خپل ځانونه تخلیه کړي او د تخلیې نه مخکې به دوی کنټرکشن کاوه نو سیستمیک سرکولیشن ته یا پلمونري سرکولیشن ته سم اندازه بلډ نه تللو نو د 0.1 سیکنډ په اندازه باندې دغه برقي چارجونه سیده دلته ډیلې کېږي تر څو رایټ ونټریکل او لیفټ ونټریکل ته دا موقع برابره کړي چې په مکمل اندازه باندې په مکمل شکل باندې فلو واخلي ځان سره او د هغه نه وروسته سره بیا د کنټرکشن باعث وګرځي که چېرته مایکروسکوپیکلی موږ وګورو د دوه کازز یا د دوه ریزنز له وجې سره دا برقي چارجونه دلته ودرېږي یو سره ګیپ جنکشنونه کم دي دلته په ایوي نوټ کې که چېرته اکشن پوټنشل لیکچر هم کتلي په هغه کې موږ ویلي چې د زړه حجرات چې دا ګیپ جنکشنونه لري د ګیپ جنکشنونو له لارې سره د حجراتو د په مستقیم ډول چې دا د حجراتو د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي کله چې یو حجره ډیپولرایز شوه د هغه نه وروسته چې د ګیپ جنکشنونو په واسطه ټول حجرات یو بل سره مستقیم شکل سره وصل شوي دي د هغو ګیپ جنکشنونو له لارې سره د ټولو حجراتو سره د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي په ایوي نوټ کې چې دا یو خو ګیپ جنکشنونه کم دي ګیپ جنکشن او بل د ایوي نوټ ډایمیټر چې دا کم ده د ایوي نوټ د فایبرونو ډایمیټر چې دا کم ده موږ تاسو ویلو چې څومره د فایبرونو ډایمیټر زیات وي هغومره چې د چارجونو د سرعت یا د سپیډ به پکې زیات وي نو د ایوي نوټ چې دا د فایبرونو ډایمیټر کم ده نو په د کم ډایمیټر له وجې او د کم ګیپ جنکشنونو له وجې الکتریکل امپلسونه چې دلته د 0.1 سیکنډ په اندازه باندې درېږي ډیلې کړي هغه نه وروسته چې بیا د الکتریکل امپلسونه انتقالېږي دلته یو بل سټرکچر موجود ده چې د بنډل اف هیس ویل کېږي دا خو ایوي نوټ دا بنډل اف هیس ده ایسی نوډ اول سټرکچر ایوي نوډ 2 بنډل اف هیس 3 بنډل اف هیس نه وروسته چې ده دلته فایبرونه موجود دي د رایټ اټریم د رایټ ونټریکل او لیفټ ونټریکل د ډیپولرایز شي بنډل برانچونه دي یو رایټ بنډل برانچ ده یو لیفټ بنډل برانچ ده رایټ بنډل برانچ او دا لیفټ بنډل برانچ ده لیفټ بنډل برانچ رایټ بنډل برانچ دا د رایټ ونټریکل د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي او لیفټ بنډل برانچ دا د لیفټ ونټریکل د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي هغه نه وروسته چې دلته نور سټرکچرونه موجود دي دې ته چې د پرکنجي فایبر سیستم ویل کېږي پرکنجي فایبرونه چې دي بیا د مایوکارډیم د مختلفو برخو د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي دا څلورم او دا پنځم سیستم خپله ایفي نوډ بیا دا قابلیت لري چې له 40 نه تر 80 بیټ پر منټ پورې 40 نه تر 80 بیټ پر منټ پورې هارت ریټ جوړ کړي او په چې څومره لاندې راځي چارجونه هغومره چې د هارت ریټ به کمېدو باعث ګرځي په بنډل اف هیس دي دا تقریبا د 10 نه تر 40 بیټ پر منټ پورې قابلیت لري موږ تاسو ویلي چې زړه چې دا اټوموټیسټي قابلیت لري بغیر له دې نه چې د اټونومیک نروس سیستم سره یا د نروس سیستم په واسطه کنټرول شي زړه خپله چې دا قابلیت لري چې خپله کنټرکشنونه وکړي د کنټرکشنونو لپاره چې دا موږ ویلي نوډل سیلز دي ایسي نوډ ده ایوي نوډ ده بنډل اف هیس دی رایټ بنډل برانچ ده او لیفټ بنډل برانچ ده الکتریکل امپلسونه چې د ایسي نوډ په واسطه تولیدېږي ایسي نوډ چې دا پیس میکر اف د هارت چې موږ ورته وایو هغه ایسي نوډ ده ایسي نوډ چې نارمل چې د 80 نه تر 80 بیټ پر منټ پورې قابلیت دی لري چې دې ته نارمل ساینز ریدم اف د هارت ویل کېږي ایسي نوډ نه چې کله الکتریکل امپلسونه منتقل شي ایسي نوډ خو په رایټ اټریم کې موجود ده چې لیفټ اټریم هم ډیپولرایز کوي نو د لیفټ اټریم کې یو سپیشلایز سټرکچر موجود ده چې بیک مین بنډلونه ورته ویل کېږي د بیک مین بنډلونو په واسطه چې د الکتریکل امپلسونه اخیستل کېږي د لیفټ اټریم هم د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي کله چې رایټ اټریم او لیفټ اټریم دواړه ډیپولرایز شول دغه الکتریکل امپلسونه چې واپس دغه د لیفټ اټریم نوم چې ده واپس راځي ایوي نوډ ته دا او د ایسي نوډ په واسطه چې تولید شوي دي دا دواړه ایوي نوډ ته راځي ایوي نوډ نه چې د بنډل اف هیس ته رایټ بنډل برانچ لیفټ بنډل برانچ پرکنجي فایبرونو ته راځي د 0.1 سیکنډ په اندازه باندې په ایوي نوډ کې چې دا چارجونه درېږي تر څو رایټ ونټریکل او لیفټ ونټریکل ته موقع برابره کړي چې مکمل ډول سره د اټریمونو نه وینه واخلي او هغه نه وروسته د کنټرکشن وکړي دغه پرکنجي فایبرونو بنډل برانچونه رایټ بنډل برانچ او لیفټ بنډل برانچ او بنډل اف هیس دا انټر وینټریکولر سیپټم کې موجود دي چېرته د اناټومیکل ویډیو د هارت اناټومیکل ویډیو هم کتلي انټر وینټریکولر سیپټم
انټرونټریکولر سیپټم چې د لیفت ventricle او د رایټ ventricle ترمنځ موجوده ده دې ته انټرونټریکولر سیپټم ویل کېږي چې د رایټ اټریوم او لیفت اټریوم ترمنځ موجوده ده دې ته انټر اټریال سیپټم ویل کېږي. نو دا بنډل اف هیسو بنډل برانچونه د انټرونټریکولر سیپټم کې موجود دي. هغه نه وروسته د پرکنجي فایبرونه چې دي پوسټیریور ventricle شاته موجود دي چې د مایوکارډیم د مختلفو برخو د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي. په دې طریقه چې دا زړه خپله په نارمل شکل سره په انټرنزیک شکل سره د خپلو حجراتو د ډیپولرایزیشن باعث ګرځي بغیر له دې نه چې اټونومیک نروس سیستم په ده باندې کار وکړي. نو اټونومیک نروس سیستم یا سمپتاتیک نروس سیستم یا پاراسمپتاتیک نروس سیستم کولی شي د هارت بیټ یا هارت ریټ څه زیات کړي او یا یې کم کړي او یا چې دا د زړه د حجراتو د کنټرکشن د زیاتېدلو باعث وګرځي.